الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. زما د اسلام خوږو مسلمانانو سامعین حضراتو، الله جل جلاله اما نواله په موږ او تاسو باندې بشماره احسانات او انعامات کړی دي چې الله جل جلاله موږ او تاسو مسلمانان پیدا کړیو، او بیا د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دی عظیم او غره او بهتر امت کې الله پاک پیدا کړیو چې څنګه الله جل جلاله زمونږ استاسو پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ته پټولو انبیاو کې یو بیل مقام ورکړی دی. دغه شان پټولو کتابونو کې الله جل جلاله قرآن مجید ته یو اوچت مقام ورکړی دی. بیا پټولو امتونو کې الله جل جلاله د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی امت ته یو اوچت مقام ورکړی. بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل یو ځل مبارک وی هغه چاته چا چې زه وکتلم او په ما باندې ایمان راوړو، وځل مبارک وی هغه چاته چا چې زه کتلم نیم او په ما ایمان نه وړي. نو الله رب العزت دی امت ته یو بیل مقام ورکړی دی، یو اوچته مرتبه ورکړی دا، خو چې دا امت ځان وپېژني، دا مسلمان په خپل مقصد باندې راشي کنه. اوس پی ترا واخلا او پی بهترین سیز دی د الله په نعمتونو کې یو بهترین نعمت پی ډیر طاقتور سیز دی. نو پی چې یو انسان اوس کی نو بس کی سخت مشو کنه پی اوس که اوس چې په دې پیو باندې خواري وشي محنت وشي نو په ایمان وای د دې پیو نه غوړي وزي کنه وزي، د دې پیو نه کوچ وزي، د دې پیو نه ماسته څومره سيزونه خواري پیوشي. همدغه شان په دې مسلمان باندې دا په خپل ایمان باندې څومره خواري کوي، محنت کوي، کوشش کوي، په نیکو اعمالو کې د یو بل نه مخکېوالی، نو بیا دنه شهزاده جوړ شي. دې خبر ورسې یو سړی په یو ځنګل کې وکتل، نو د دې زمري بچی چرته په لاس ورته ورغی. زمری نه و، د زمري بچی و، وړوکی و. نو دا خو ګړې بیزې سره ولې ګړې بیزې سره ولې نو دا د هغه شرمخ د هغه زمري پرورش په دې ګړو بیزو کې وکړو، او د ګړو بیزو دا پی به پسکل شرمخ ته د شرمخ د زمری خپل خوراک دی، د اس خپل خوراک دی، دغه شان د ګړو بیزو خپل خوراک دی. نو د ګړو بیزو خوراک دا شرمخ و، د ګړو بیزو سره پرورش د شرمخ وشو، د زمری وشو. نو یو ورځ په دې ګړو بیزو باندې یو شرمخ چې کم دی د شکار په نیت باندې راغی، چې کله هغه ښکار کولو نو دا ګړې بیزې وتښتېدې، چې ویې کتل دغه زمری پکې دته په نظر راغی. هغه دې زمري ته حیران د ایران ګوري چې زما دا دوست پکې سکی، زما دا یار دلته سکی، دام شرمخ زمری دی او زم شرمخ او زمریم.
نو دته وی الکه ته زمری او نه وی زه ګډه یم ازمری سوی وی زه ګډه یم ورته وی ته زمری ته شرم اخی وی نه زه چیلی یم کله وی زه ګډه یم کله وی زه چیلی وجه څه ده پرورش شوی دی خوراک د هغه ګډو بیزو په دې زمري باندې شوی خو به هر حال هغه زمري دا ځان سره کو دته اوس خپل مقصد ښیي دته خپل ښکار ښیي دته خپل خوراک ښیي دته خپل ځان ښیي چې ته څوک یې ته زمری او ځان له دې ګډو بیزه جوړه کړې ده نو زما محترمو د روان کړی دی ځان سره یو ځای کې ورته چې کوم دی داسې یو ګډه یا یو چیلۍ ولاړه ده نو دا ورته وایي چې ځه دا ښکار کا د ده دا وینه اوس کا خو دا دومره کم همته شوی دی دې کې د هغه ګډو بیزو هغه صفات راغلی دي خویونه راغلی دي چې ده کې جرت نه و چې د هغه ګډه ماته کړي یا یو چیلۍ ماته کړي خو دې بل زمري ورله هغه ګډه ښکار کا هغه چیلۍ ورله ماته کړه او د هغې وینې په دې زمري باندې اوس کړه چې کله دې ته وینه شروع شوه بیا زما محترمو ده کې د هغه زمري هغه صفات راغه هغه د زمرو هغه دلیری او بهادری هغه پکې رااله نو همدغه شان مسلمان دا زمری دی دا د ځمکې په سر باندې د الله د دین زمری دی نو چې کله دا مسلمان په خپل ایمان خواري کوي محنت کوي د ډیکوریشن نه زیات دا په ایمان باندې خواري کوي استاد سما ویل کړه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د مسجد نه بهر ته تشریف راوړو چې وی قتل یو دو صحابه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ او بل ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ داسې غمجن ولاړ دي ته وی ای زما صحابه ولی داسې پریشان و یا رسول الله دو ورځې وشوي چې سم خوړلې نه دو ورځې وشوي سخوراک سکا کم نه دی کړی یا رسول الله رسول ورته فرمایي هم دغه حال زمان دی دغه حال زمام دی زما محترم د هغې نه بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا دواړه صحابه ځان سره اخیستي دي او د ایوبی انصاری رضی الله تعالی عنہ په کور باندې تیرېدنه وشوه نو د الله رسول چې په کومه لار به تیرېده د الله د رسول مبارک بدن نه به د مشک و عنبرو خوشبو ختله زما محترم ایوبی انصاری دغه خوشبو په کور کې محسوسه کړه एकदम را منډه کړه او ګیټې کولاو کو چې په دې کوڅه باندې محمد رسول الله تیریږي نو چې وی کتل و یا رسول الله کم خوا الله رسول ورته دا نه وایي چې لوږې راخستي او داسې د رزق په تلاش نه ویاسې داسې چکر لګو نو د الله د رسول صلی الله علیه وسلم د چهره مبارک نه ایوبی انصاری رضی الله تعالی عنہ محسوس کړه چې الله رسول باندې د لوږې اثرات دي وته یا رسول الله ما سره به میلمانه نشي زما دعوت به قبول نه کوي چې زه لږ ستاسو میلمستیا وکړم الله رسول ورته فرمایي صحیح ده که نه سمه ده بالکل ټیک ده دا دواړه صحابه او د الله رسول صلی الله علیه وسلم د ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ په کور کې میلمانه شو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ یو چیلۍ هغه چې کوم دی فورا ذبح کړه او داغي هغه غوښه داغي بیبي باندې کړه نو غوښې پخېدو کې لږ ټیم لګي نو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ داسې کجورو د پاره بهر تلاړ چې یو څنګه د کجورو براوړم هغه پوری الله رسول داغي ملګری به دغه کجوري خوري داغي دا لوګه به برداشت ندی چې دا کجوري خوري هغه پوری به دغه غوښه پخه شوي په دې کې چې کله غوښه راغله دسترخوان ولګید الله رسول صلی الله علیه وسلم د هغه غوښې نه د هغه روټۍ نه لږه شان حصه را بیلی ایو خادم ته ورکوي چې دا یو سا زمونږ کور ته او زمونږ په کور کې فاطمه رضی الله تعالی عنها د ډیرو ورځو نه چې کم دی نهره ده هغې هم څه نه دي خوړلي د هغې له یو څه د لوږې او د غربت او د تنګدستۍ دا حال و لیکن ایمان ایک نمبر لیکن دین ایک نمبر لیکن منځ او دس د الله سره تعلق هغه ایک نمبر چا به دین او جماعت او مدرسې او ګیري او پټکي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سنت طریقو
هغې ته به چا په سپک نظر نشو کتی، چا به دین اسلام ته په بد نظر کته سترګې به ورله ویستلې. نن په خېټو باندې ماړی، نن په بدن باندې پټیو، په لباس بهترین بهترین قیمتي قیمتي لباس، قیمتي قیمتي خوراکونه، گاڑی بنگلې، هر سہولت موږ سره، لیکن بیا هم فلسطین کې وګورئ زموږ مسلمانان خویندې میندې ماشومان دغه اسرائیل د کوټه سپو غونته لیوني شوي دي او زموږ د مسلمانانو غوښې خوري. 57 مسلم ممالک دا مسلمانان د هغې تماشه کوي. وجه څه ده؟ ایمانونه نه دي جوړ. مسلمانان دي لیکن ایمانونه نه دي جوړ، لیکن دنه د الله د رسول هغه عشق مینا محبت نشته. د مسلمان مثال پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د یو وجود ورکړی چې په دنیا کې په کم ملک کې په مسلمان باندې سخت او تکلیف دا بل مسلمان به هغه د پاره ځان رسي چې په هغه باندې دا سخت ختم شي، تکلیف ختم شي. دا خو هر هغه چاته محسوسي چې په چا باندې دغه حالات تیری، کورونه ولورانی، اسپیټالونه ورانی، آبادین، کاروبارونه، هر څه. نو دغه حالات په موږ او تاسو باندې مراتلی شي، دا خبره ډیره لرې نه ده. د موسی علیه السلام په زمانه کې فرعون چې کله حد کراس کو، کله د خدای دعوه وکړه، کله ظلمونه شروع کړه، د الله په پکړ کې راغې کرانه. نن په دې امت کې ظلم عام دی، یتیمانانو حق خوړلی کیږي، د کونډو رنډو د خویندو حقونو نه خلق انکار کوي. بالکل څوک مني نه وایي خویندو حق پکې چا راوستی. دغه شان لواطت، زنا، ناب تول کې کمې، دغه شان کبیره کبیره گناهونه کیږي. هغه قدردان الله، هغه مهربان الله، هغه زبردست الله د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سترګو برابر، د سترګو په خاطر الله جل جلاله د الله جل جلاله هغه نیازبین پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه اوچته مرتبه ده چې الله د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امتیانو ته سنوي. د هغې په ګناهونو باندې الله بیا هم د ستارۍ صادر اچولی. د قیامت په ورځ به الله رسول تر هغه پورې په سجده پروت وي تر څو پورې د الله د رسول د امت د بخښنې اعلان نه وي شوی. الله رسول به الله ته وایي یا الله زما د امتیانو اعمال ما ته حواله کا، زه به د خپلو امتیانو سره حساب کتاب وکم. الله پاک ورته فرمایي ای زما حبیبه ته مه پریشانه کېږه، مه خفه کېږه. په دنیا کې هم ستا د امت په ګناهونو مې د ستارۍ صادر اچولی دی، او نن په دې سخته ورځ باندې، په دې عظیمه ورځ باندې ستا امتیان به زه چاته هم رسوا کومه نه، ستا سترګې به زه چاته هم ټیټومه نه. ای زما حبیبه ستا د امت په بدو اعمالو باندې به زه د ستارۍ صادر واچوم او جنت کې به درله داخل کړم. هغه الله زموږ څومره رحیم کریم الله دی. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په توفیل باندې الله دی امت تم یو لوړ مقام ورکړی. خو چې کله دا امت په خپل مقصد باندې راشي، کله دا امت دا کبیره ګناهونه پرېږدي، کله دا امت دا 15 وخته منځګزار جوړ شي، د والدینو خدمت کې ولګي، د علماو دغه شان د حرامو نه ځان وساتي، ناب تول کې کمې دا پرېږدي، په لږو پیسو باندې راضي شي. اصل شیز برکت دی. نن سبا خلک کثرت ته خوشحالیږي، برکت څوک نه ټسوي. لږو پیسو باندې څوک هم نه راضي کېږي، ډېرو پیسو باندې اگر که حرام، اگر که سودي، اگر که په الله خفه شي، هېڅ خبره نشته. نه جنا زموږ مخې ته مرګ را روان دی، همیشه نه ختمېدو والا زندگی ده. یو هغه دنیا وه چې ما او تا د مور په خېټه کې الله رب العزت بلی دنیا ته را ټرانسفر، د دې ځینه به بیا عالم برزخ زندگی، د قبر زندگی، بیا د قیامت ورځ هغه زندگی، بیا یا د جهنم یا د جنت زندگی. ګوره روان به دا ټول حالتونه به په ما او تا باندې تیریږي. زما محترمو بهترین انسان هغه دی، بهترین خطاکار هغه دی چې هغه توبه وباسي.
هغه په خپلو کړو باندې خپېمانه شي او الله ته ووایي چې یا الله اوسه پورې ما څه کړي دي، بد مې کړي دي، یا الله ډېر مې خفه کړی، آینده دپاره به تا نه خفه کوم، الله ما معاف کړه. دا بهترین خطاکار دی چې توبه وباسي. نو الله د خپل بندگانو د بخنې دپاره، د مغفرت دپاره، د جهنم نه د بچ کېدو دپاره قسمه قسمه ورځې، د جمعې ورځ دغه شان، د شعبان ښکلې میاشت، د رمضان ښکلې میاشت، بیا وړوکی اختر، په هغې کې الله پاک بخنه کوي، مغفرت کوي، بے حسابه خلق الله د جهنم نه خلاصي، جنت ته بوزي. حاجي صاحب به بخنه کوي، سفارش به کوي، حاجي صاحب چې د الله د رضا دپاره حج کړی، حاجي صاحب به سفارش کوي، شهید به سفارش کوي، حافظ قرآن به سفارش کوي. کنه هغه ماشوم چې هغه ماشومتوب کې وفات شوی، هغه به د مور او پلار دپاره څومره خلک د دې په ماشوم په جنازه کې شرکت کړي، د ټولو به الله بخنه کوي. دغه حاجي صاحب به د قیامت په ورځ باندې 400 خاندانه د جهنم نه به وباسي او جنت ته به بوزي. 400 خاندان چې د الله د رضا دپاره حج کړي. شهید با او یا کسان هغه د جهنم نه وباسي او جنت ته به بوزي. دغه شان حافظ قرآن به 10 کسان، هغه کسان چې په ټاپه د جهنم لګېدلي، دا به د جهنم نه وباسي، جنت ته به بوزي. عالم با د اسمان د ستورو برابر خلق به د جهنم نه وباسي، جنت ته به بوزي. نو ان شاء الله چې کلمې ویلې دا مسلمان دی، دا به جنت ته ځي، دا به جنت ته ځي. که څومره بد اعمال ګناهونه د الله نافرمانی، لیکن هغه د ګناهونو سزا به دته په جهنم کې ورکړل کېږي. بیام هیره ده، سونه ده، مسلمان دی، جهنم نه به وباسي، الله جنت ته به بوزي. خو چې ګناهونه نه وي، د الله نافرمانی نه وي، نو بیخ والله جهنم ته نه بوزي، بس ډایرکټ په ډایرکټ جنت. نو حدیث کی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پر رمضان المبارک کی د سلور خبرو اهتمام کوي. سلور کارونا محمد رسول اللہ فرمائی. اولنی خبره لا الہ الا اللہ ډیر ډیر وای، دا کلمه پر رمضان کی ډیر ډیر وای. دویمه خبره استغفر الله ربی من کل ذنب واتوب الی، استغفار زیات زیات کوي او د الله نه جنت غواړي او د جهنم نه فنا غواړي. الله نه جنت غواړي او د جهنم نه فنا غواړي. رسول الله مبارک با پر رمضان المبارک په میاشت کې ځان لنه هر شپه دومره عبادت به وکړو چې خپې مبارک به اوپړسي دي، په ولاړه ولاړه په ولاړه ولاړه د الله عبادت به کول. زه تا نه تپوس کوم، الله پاک فرمائی اے حبیبا ستا د پیدا کولو فیصله ما نه وکړي، ما به دا دنیا نه پیدا کړي. د آدم علیه السلام نه واخله تر عیسی علیه السلام پورې یو پیغمبر به مې نه پیدا کړي، عرش او لوح او قلم او کرسی به مې نه پیدا کړي. اے حبیبا که ستا د پیدا کولو فیصله ما نه وکړي، آغا نیازبین پیغمبر، آغا بخلی شوی پیغمبر، آغا چې الله پاک ورته فرمایي والضحی واللیل اذا سجا، اے پیغمبرا ستا په دې مبارکه چهره مې دې قسم وي، واللیل اذا سجا ستا په دې مبارکو زلفانو مې دې قسم وي. آغا پیغمبر د ورځې سلزل به د الله نه بخنه غوښتله، سلزل به استغفار کولو. اوس د دې نوجوانانو نه تپوس کوم، زه خپله تاسو چې تاسو به د سهار نه اوسه پورې څومره استغفار کړی؟ بس دغه من کې لوی مرض دی، دغه من کې غټه غلطی ده. من خو بس بخلی شوي، من خو هیڅ اعمال نشتا، په قدم قدم د الله نافرمانی نه کیږي، په قدم قدم نظر غلط استعمالیږي، په غوږونو غلط اوریدل کیږي، لاسونو باندې غلط نیول، غلط لل، غلط سوچونه فکرونه، او بیا موږ استغفار، بیا موږ د الله نه بخنه نه غواړو. داسې ده که نه؟ الله رسول صلی الله علیه وسلم بخپل بستر غونډه کړه، عائشې بیبي ته فرمایل اے عائشې رضی الله تعالی عنها اوس د خوبونو وختونه لاړه، د عبادت ورځې شپې راغلې، رمضان المبارک. الله د الله ذات خپلو بندگانو ته مکمل متوجه شي، داسې خپلو بندگانو په شپه کې د الله جل جلاله ذات
د خپل شان مطابق دی پیلنی اسمان ترازی आवाज کوي سو غفتون کېشتا سو بخنه غفتون کېشتا سوک حاجتمند شتا سوک پریشان حال شتا سوک بیمار شتا د چا کاروبار خراب وي داسې شتا چې ما نه وغواړي زه بخنه وکم ما نه وغواړي تمامې پریشانی ورته ختم کم منګ الټا د غفلت په خوبونو باندې اوده پراته الله مونږ ته وایي مونږ نه وغواړي دا وخت قیمتي دی چې یو پیاره دا سترګې پټې شوې بس سانس ہے چانس ہے سانس ختم چانس ختم رونو بس دغه زندگی د دنیا نن غړي په غړو غړو سترګو باندې په غټو غټو سترګو باندې ګوري د دنیا نظام کله جماعت کله مدرسه کله کور کله کاروبار کله یو خوا بل خوا هله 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 ګړز مرګ را بل ورځ د ځمکې د لاندې بل ورځ خاوري داسې ده که کتلین دي دا کوپړی تشه پاتې شي دا کوپړی دا سترګې ته ختم شي دا سرمن ته ختم شي دا غوښه ختم شي به څوک پیژني چې دا نعمت الله صاحب دی به څوک پیژني دا نور قاری صاحب دی دا شیرخان قاری صاحب دی دا یاسین دی دا اشفاق دی دا مولانا عبدالحق شاه همدرد دی پیژني څوک نه هغې ورځې دپاره موږ هیڅ تیاری نه دی کړی د لوی لوی بادشاهانو چهرې خاورې شوې بدنونه خاورې شو هغه چنجیم ختم شو کومو چنجو چې د دې د بدن غوښې وخوړلې هغه هم لاړ ختم شو هغې ورځې دپاره تیاری هغه نیازبین پیغمبر د الله ټوله شپه الله ته ودرېږي او ما ته ګناهګار خطاکار سیاهکار په قدم قدم د الله نافرماني نه کېږي موږ هېڅ بخښنه د الله نه غواړو موږ هېڅ الله طرف ته متوجه کېږو نو انشاءالله په دې رمضان کې به د خپل رب سره صلح کوو انشاءالله دا رمضان المبارک دا میاشت یو منټ یو سیکنډ یو ورځ قیمتي کوو به انشاءالله قیمتي کوو به انشاءالله بس ورونو د نفس خلاف کار کوه نفس د لږه رګړه ورکوه هر هغه کار چې په هغې سره نفس ته زور میلاویږي موږ ټول عمر د نفس منلې ده خبر ټول عمر د نفس خلاف کار موږ چرته نه دی کړی چې په کومو خبرو باندې نفس خوشحالیږي شیطان خوشحالیږي زموږ زنانا هم هغه کارونه کوي او نارینه هم هغه کارونه کوي چې هغې سره نفس غټیږي نفس یو صحابي د بدن نه وچ کړس صحابي وچ کړس نورو صحابو اسې مذاق په تور باندې یو څانګه داسې د ونې راښکته کړې ده مضبوطه څانګه وه نورو صحابو ټولو په یو ځای نیولې او دا بدن نه وچ کړه صحابي دیم نیولې ده که نه دیم نیولې هغه نورو صحابو یو بل ته اشاره وکړه تاسو پرېږدئ دا څانګه که نه تاسو سیټ ته شئ نو چې کله هغه صحابو څانګه پرېښوسته نو دا دومره وچ و دومره کمزورې او دومره سپک و چې دې څانګې ځان سره هسې اوچت یې بوتلو چې څنګه یې اوچت کړو ټولو صحابو وخندل خپلو کې بې مذاق رسول الله مبارک فرمایي الله وی بدن اعتبار سره سپکوالی اعتبار سره دا دومره کمزورې او سپک دی چې یو څانګې چې کم دی دا ځان سره اوچت کو برې کو لیکن ایمان لیکن د تقوا پرهیزګاري ایمان اعتبار سره دغه صحابي الله اکبر د دې صحابي ایمان د احد د غر نه زیات وزندار دی دې خبره ورسېدې ایمان اعتبار سره د دې وچ کړس د دې کمزوري د دې سپک صحابي ایمان دومره مضبوط دی او دومره وزندار دی او دومره طاقت او قوت او پرهیزګاري او تقواداري چې د احد د غر نه زیات وزندار نن زمونږ مسلمانان ډیکوریشن ما پټکې والی ګیره چرته لاړ شو خلک لاسونه که نه څوک تندې ښکلی څوک مخ ښکلی څوک پټکې ښکلی الله په موږ او تاسو باندې الله د ستارې پرده راچولې ده په موږ او تاسو باندې الله پاک پرده اچولې ده زموږ هغه پټ پټ ګناهونه زموږ هغه نافرمانۍ هغه خطاګانې هغه نافرمانیانې شبلی رحمت الله علیه په خانه کعبه کې دننه د الله پاک عبادت کوي بندگی کوي الله پاک ورته الهام وکړو اے شبلی خلق راضي او ستا لاس کولی تندیخ کولی ستا پلاس باندې بیت کوي اے شبلی کستا د گناهونو نه ما دا پرده اخوا کا او د خلکو ته مستا گناهونه اخودل اسی پلتو لتو بدی د دې زین بار کی شبلی رحمت الله علیه الله ته عرض کوي یا الله چرته داسې ونشي
یا الله که چرته اخو لوی لوی بزرگانو اخو د الله پاک عاشقانو نیازبینانو د تقوا او پرهیزګاری او ټولي زندګۍ نه الله ته وی یا الله که چرته تا خپل بندگانو ته زما ګناهونه وخدل زبستا بندگانو ته ستا رحم وخم یو سړی بم تا ته سجدهونه کی هر سړی به چې ها الله دومره رحیم کریم الله دی الله دومره قدردان دی الله دومره مهربان دی بس هر سړی به همداسې بس زندگی به تیری څوک به یو سجده هم نه کوي الله پاک ورته فرمایي ای شبلی ستا راز به زما په راز کې او زما راز به ستا په راز کې زه به ستا ګناهونه چاته نه ښیم او ته زما رحم چاته مه ښایه الله ډېر رحیم کریم الله دی ډېر مهربان الله دی بیا هم هغه الله طرف ته موږ نه راځو بیا هم هغه اوس د الله په دې دومره وسیع رحم کې ما او تا جهنم ته ځو خو ما او تا نه بل بدبخته نشته که نه ما او تا نه بل بدبخته نشته چې د الله په دومره وسیع رحم کې ما او تا جهنم ته خدای ناخواسته لاړ شو الله دې موږ ته فنا راکړي جهنم د اور نه زما محترمو دا رمضان المبارک الله اکبر بهترینه میاشت ورونو درخواست کوم یا به مړی یا به ژوندي نو که زندگی وا خو غنیمت یې وګڼه سانس دی چانس دی سانس ختم چانس ختم بس هوښیار خلق هغه دي چې زما عزتمندو د دې زندګۍ نه فایده اوچته کړي په دې زندګۍ کې خپل رب راضي کړي قمقل بېوقوفه نادانه هغه به په ټیک ټاکو کې په فیسبوکو کې په یوټیوبو کې په لډو کې او زما عزتمندو دا میچونو د دې نومونه هم ماله نه راځي راځه دې ځای کې به میچ دې ځای کې خو د الله بنده دا مبارکه شپه دا سیمې فاینل دی او دا لیټونه به ولګوي او ځای په ځای به که نه نو څومره په غفلت سره زموږ زندګۍ نه تیری که نه تیری څومره ښکلي ښکلي ځوانان نن خاورو کې پراته دي ښکلي ښکلي حاجي صاحبان خاورو کې پراته دي ښکلي ښکلي زنانه خاورو کې پرتې دي وایي لکه د ګل غوندې دنیا ته هم راغلی ما خندلي قدرې نه و خزان راغی رونو د دنیا دا زندگی دا د میچونو د پاره نه ده دا د ټیک ټاکو د پاره نه ده دا د لډوګانو د پاره نه ده دا د الله د بندګۍ د پاره ده د الله د معرفت د پاره ده الله د راضي کولو د پاره ده که نه یار الله خو بغیر د دنیا د زندگی نه موږ او تاسو جنت کې داخلولی شو الله سره پیدا کړو میرا زندگی کا مقصد تیری دین کی سرفرازی میں اس لیے مسلمان میں اس لیے نمازی اللہ جل جلالہ بندگان د امتحان پتور باندې دنیا کې پیدا زګورم الذي خلق الموت والحیات ليبلوکم ایکم احسن عملا ما دا مرګ او ژوند دې دپاره پیدا که زه وګورم څوک ښه عمل کوي ما طرف ته راځي څوک بد عمل کوي ما طرف ته راځي په دې سکول کې دا امتحان د څه دپاره کوي د کمزوري او د تکله پته ولګي په مدرسه کې امتحان وشي د نالق او د کامچور پته ولګي چې څوک وخت ضایع کوي کامچور دی هسې ټایم پاسې کوي او څوک نو چې څوک په الله عاشقي نو په ایمان ووایي د دنیا دا زندگی داسې لعب او په ګډو وړو په عبس و عبسیاتو کې تیری دا وخت داسې ضایع کوي لکه زمونږ غونته کې نه زما محترمو سوال کوم زاری کوم منت کوم هیڅ پته نه لګي په دې خبره ورسې ډېرو نوجوانانو ته ډېرو خلکو ته ډېر واز او نصیحتونه مو کړه هغه خلک په خپلو سترګو م وکته چې نن په دې دنیا کې نشته تاسو په سوشل میډیا باندې دغه نوجوان وکته چې هغه خوږ ځان ته تمانچه ونیوله او ځان یې ډس پورته کړ څه وایي وایي دا په ځان باندې ډس کول هم څه آسان کار نه دی بدبخته او بدبخت تاسو ته پته نشته چې هغه نوجوان پسې ما څومره جړلي دي کاش د دې نوجوان ما سره رابطه شوې وه کاش د دې ما سره خبرې شوې وې دغه غمجن درد سره زړه سره ما دته واز او نصیحت کړی وی انشاءالله د زندگی به بچ شوی الحمدلله ډیرو نارینو زنانو سره او داسې خلقو سره زما خبرې شوې دي چې د هغې
زندګۍ نه تنګي بالکل خودکشینو ته نږدې وي چې نن او سبا کې هغې ځانونه وژني. داسې زنانو سره زما خبرې شوي دي چې هغې طلاق ته نږدې وي، یو بل له طلاق ورکوي، جدایي راځي. الحمدلله قرآن او حدیث نه زه قربان شم، د شریعت نه زه قربان شم چې دغه شریعت د قرآن او حدیث په رڼا کې یو څو خبرې هغې سره وکړلی شي. والله دا ښځه او خاوند خپل منځ کې مینه محبت راغلی، هغه ښځه او خاوند د جدایي او د طلاق نه بچ شوي دي، هغه نوجوان د خودکشۍ نه بچ شوي. په دې ناسته مجمع کې مې یو نوجوان ناست یې درته ښیم نه، الحمدلله د دې فقیر ملنګ قاري صاحب د وجې هغه زندګۍ کې لګیا دی، ګینې هغې زندګي نه کوله، ناست دی خبرې اوري، بالکل ژوند نه مایوسه، بالکل زندګۍ ته غاړه هغه نه ږدله. موږ ستاسو خیرخواهي، موږ ستاسو همدردي، و چې څوک ستا همدردي او تا هغه له ساعت نه ورکې، تا هغه له وخت نه ورکې، نو خودکشي به هم کې، ښځه به هم طلاقې، قتل به هم در نه کېږي، ظلم به هم در نه کېږي، دا ټولې کیسې قطارې به ستا مخې ته راځي. وجه څه ده؟ چې څوک ستا خیرخوا دي، څوک ستا رهنما دي، څوک ستا دفاع کوي، څوک تا ته سمه لار ښیي، څوک تا د ظلم او د طلاق او د بې انصافۍ نه بچ کوي، هغې سره خو تا ناسته پاسته پرېښوست. یو ښځه خاوند خپلو کې خبرې اترې کوي. زما محترمو دا ښځه خفه شوه په څه خبرو باندې چې خفه شوه، خاوند ورته وایي که تر سحر اذانه پورې دې را سره خبرې ونه کړې ته په ما طلاق کله خبره خو وشوله، ته په ما طلاق یې. زما محترمو په دې کې ښځه موقع موندله چې د دې بې غیرته نه به کله خلاصېږم، د دې خبرو نه، ظلمونو نه، د دې پیغورونو نه به کله خلاصېږم. موقع منتله او راشه کنه تالی خو اختیار درکو چې در سر اذانه پورې دې را سره خبرې ونه کړې ته به په ما تله. ښځې خولې ته تاله واچوله، خبرې بندې کړه چې به د دې نه خو به خلاصه شم. علما ته موږ محتاج یو، ته کوه، ته نفرت کوه، ته کینه کوه، بغض کوه، ته بالکل ما ته را مخامخ کېږم، زه به بیا هم ستا د خیرخواهۍ سوچ کوم، زه به بیا هم تا دپاره د هدایت او د کامیابۍ دعا کوم، زه به بیا هم الله ته ویم یا الله د دې ګناهونو نه منې کا، یا الله 5 وخته منځګزارې جوړ کا، یا الله تقوادار او دیندارې جوړ کا. زه به بیا هم تا ته دعا کوم. دا منبر دا د چا منبر؟ دا د محمد رسول الله منبر. نو چې په دې څوک ناست دی دا به د امت خیرخواه وي که نه به وي؟ نو بیا ولې ورسره نفرت، کینې، بغضونه، حسدونه؟ دا ته د خپل ځان تباهي، نقصان، هلاکت کې. هغه زنانه خولې ته تاله واچوله، خبرې بندې چې کله یې خبرې بندې کړې، خاوند یې سخت خفه دی چې دا خو مې د خوښې ښځه ده، د خوښې بیبي مې ده، او دا ظالم یې څه چلو کو، اوس یې خولې ته تاله واچوله او خبرې بندې کړې. دا به څه کي؟ علماء له منډې تړلې. امام صاحب ته لاړو، هغې ته دا خپل داستان مخې ته جړا فریاد یې وکړو، امام صاحب ښځې مې خولې ته تاله اچولې ده او ما ورته قید دا لګولی که سار اذان کېږي او هغه پورې تا ما سره خبرې ونه کړې ته په ما طلاق، او ښځې مې خبرې بندې کړي. امام صاحب سوال کوم، زاری کوم، منت کوم، دا زندگی مې تباه و برباده کېږي. امام صاحب ورته وایي مه خفه کېږه، مه پریشانه کېږه، ګورئ مه پریشانه کېږه. وایي لار ښایي، وایي لار دا ده چې د مسجد مؤذن ته ووایه چې سهار وخت داخلېدلو نه مخکې 1 ګنټه مخکې اذان وکړي. د سحر وخت داخل شوی نه وي، د سحر وخت د مونځ وخت داخل شوی نه وي، هغې نه 1 ګنټه مخکې مؤذن ته ووایه جومات ته لاړ شي اذان وکړي. څه وکړي؟ اذان وکړي. نو مؤذن 1 ګنټه مخکې راغی، وخت داخل نه دی، او ښځه د اذان په تمه ناسته ده چې کله به اذان کېږي چې د دې نه به خلاصېږم، کله به اذان کېږي چې ازادېږم. به بعضې بدبختې ښځې شته که نشته؟ داسې ښځې باندې رسول الله مبارک فرمایي جنت څه کې د جنت خوشبو هم پې حرامه ده. چې د خاوند نه طلاق غواړي، خاوند له دک او درد او تکلیف ورکوي، داسې ښځې باندې جنت څه کې د جنت خوشبو هم حرامه ده. او چې کومه ښځه تقواداري، پرهیزګاري، د خاوند داسې تابعداره، خاوند ورته پلار کله لاړه شه نو ځي، چې ورته وایي مه ځه نو نه ځي، دا نه وي. خاوند چې کومه خبره کوي د هغې څه کوي، که خاوند ورته اواز کوي ډایرکټ حاضرېږي، داسې تابعداره ښځه. رسول الله مبارک فرمایي دې ښځې ته د خاوند په کور کې روزانه 36 کروڑ کاله د عبادت اجر او ثواب د خاوند په کور کې ملاوي. الله اکبر وړه خبره ده، 36 کروڑ کاله
زمونږ څومره دي 50 کاله او یا کاله ټول ژوندګي ده زنانو مزیدي که نه دي نو د خاوند په کور کې دې زنانه ته دا وړوکي او د غټ اختر او هغې کې پلار کرتلل نه دي پکار وجه څه ده د دې دومره لوی عبادت نه محرومي د دې دومره لوی ثوابونو نه محرومي نو زما محترمو ها امام صاحب هغه مؤذن ته دا خبره وکړه مؤذن په وخت باندې اذان وکړو ټیم لا داخل نه دی ښځې چې کله اذان واورېدو خوشحاله شو ځان سره یو خندل وی خندل خاوند ته وایي څنګه چلې یخ شوي خاوند ته څه وایي یخ شوي خلاصه شوم درنه اوس خاوند خو امام صاحب ته رجوع کړی او امام صاحب ورته ټریک ښودلی دی امام صاحب ورته خاوند یې ځان سره پټ پټ خاندي چې امام در سره گیم کړی دی ځه خلاصېدې خو رانه په یو قانون هم نشي زما محترمو 1 غنټه بعد مؤذن بیا سپیکر ولګولو ټک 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 حضرات پهلنی اذان چې ما کم کړو از غلط شوی وم خطا شوی وم هغه ټیم وخت داخل شوی نو وخت داخل شوی نو اوس وخت داخل شو اوس به د وخت اذان کیږي چې کله دوباره اذان شروع کو ښځې حیران دیران کتل چې دې کې لاړې نو را سره دا کومه ګوته وکړه خاوند و ښځې پسې مخ راواړولو یخه شوي یخه شوي زندګي د دې علماو د برکته جوړې شوي که جوړې نه شوي جوړې شوي که جوړې نه شوي علماو نه منډې مه وهئ ټیک ده که نه انشاءالله کومه وړې نه وړه مسله پیدا کېږي انشاءالله علماو ته به رجوع نه کوو انشاءالله کوو به انشاءالله رجوع به کوو